د غاښ د درد لپاره بهترین عمل دی او بهترین وظیفه ده، او چې دا وظیفه څوک کوي نو د باندې به د غاښ درد اړو راځي نه. بعضې خلکو باندې خو راشي بیا یې دموي نه، چې دا وظیفه کې ستا غاښ به ورجېږي خو درد به نه راځي. مصنف ابن ابی شیبہ کے روایت تے 30,430 نمبر روایت تے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی سوک چے انتشے واچي سوک وتا انتشے وی سوک وتا پرنجے وی په اردو کې وتا چینګ وی سوک چے دا واچي او دا الحمدللہ وی دا غین بعد چې دس که سوک نه او الحمدللہ بعد دا وی الحمدللہ رب العالمین على كل حال. بهترین دعا آسان ده الحمدللہ رب العالمین على كل حال. دا انتش د پخپل واچو یا بل واچو او دا دعا ویلا نو علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمای په د باندې به چرم د غاښ درد رانشي.